قدر منو اردن کو السلام علیکم دا کاشوانی ڈلئی دی او مکتا سوتا د بہنے پرونو پختو سنگ سکھا دا سہار نہ پرونا وڑان دی کو عزیزانو نن د جمعہ ورځ د 2023 میلادی کال د ستمبر میاشتے لومړی نیټه دا او دا مهال په هند کې د سهار 10 بجې دی چې د افغانستان په وخت د سهار له 9 او د پاکستان د 9 نیمو بجو سره سمون لري او زه له نوی ډلۍ څخه ارشپریت کور تاسو ته د سیمې او نړۍ تازه خبرونه وړاندې کوم د خبرونو مهم سټکی حکومت د ستمبر لا اتلسمې نیټې څخه تر 22 نیټې پورې د پارلمان ځانګړې غونډه رابللې ده د هیواد جی ڈی پی یعنی د ناخالص کورنۍ تولید وده د اپریل څخه د جون په وخت کې 0.8% ته زیات شوه په ورته وخت کې د تولید پوستونو 0.4% وده کړې د بهرنیو چارو وزیر ډاکټر ایس جے شنکر وویل هند په دیموکراتیکو ارزښتونو ټینګار کولو سره سره په اقتصادي ټکنالوژي او ډیجیټل برخو کې خپلې وړتیاوې ښودلې او د پاکستان د خیبر پختونخوا په مالی خیل سیما کې پایو ځان مرګی برید کې نه اکثر وزل شوی او شل نو ټپیان شوی دی عزیزانو بشپړ خبرونه واوري د ولسی جرګې ځانګړې غونډه د راتلونکي میاشتې لا اتلسمې نیټې څخه تر 22 نیټې پورې رابلل شوې ده غونډه به 15 ناستې ولري دا خبره د پارلماني چارو وزیر پرهلاد جوشي یوې ټولنیزې رسنیو پوسټ له لارې کړې ده هغه وویل د امرت کال ماموریت په منځ کې حکومت په پارلمان کې ګټورو بحثونو ته سترګې په لار دی تر دې وړاندې د پارلمان مانسون غونډه چې د جولای په 6 نیټه پیل شوه د اګست په 11 نیټه پای ته ورسېده پارلمان په غونډه کې 23 بلونه تصویب شوي چې پکې د ډیجیټل شخصي ډاټا محافظت بل او د ډلۍ د ملي پلازمینې سیمې حکومت بل شامل دي د هند ناخالص کورنۍ محصول یعنی جی ڈی پی د روان مالی کال د اپریل تر جون پربا کې 0.8% ودا ثبت کړه په داسې حال کې چې د تیر مالی کال یعنی د 2022 او 23 د جنوري او مارچ تر وخت کې 6.1% ودا و تولید د اپریل جون پربا کې 0.9% ودا ثبت کړي دا کرنے سیکٹور 3.5% ودا ثبت کڑے پدا سے حال کے چی دا خدماتو سیکٹور 9.2% ودا ثبت کڑے دا اطلاعاتو اخبارونو وزیر انراگ سنگھ ٹھاکر وویل ہند دا ناخالص تولید ودا دا ہیواد دا نا دریدلائی اقتصاد ودے لپارا یو بل مہم پڑھاو دئی دا ٹولنیزو رسنیت پا یو ٹویٹ کے خاگلے ٹھاکر وویل چی ہند دا لمڑے وزیر نریندر مودی پمشرئی دا ملت پزړه کې او ماموریت پزهن کې سره پرمختګ ته ژمن دی وزیر وویل چې دا تولید سره تړلې حسونی سکیمونه او یو پی آی او دا میک ان انډیا سٹارټ اپ انډیا او مدرا یوجنا یعنی دا پیسو سکیم پا سیل سکیمونه پا کچھ نئی کچا دا سوداګری حسولو لپاره پیل شوی دی د بهرنیو چارو وزیر ډاکټر ایس جے شنکر وویل هند په داسې وخت کې د جیشل مشرئی پاغڑا واخیست کلاچی ہیواد پا نڑیوالا کچا دا خپلو اقتصادی لاستا راوڑنو ٹیکنالوجی او ڈیجیٹل پرمختگ لپارا پیجند کی گی پرون پا نوی ڈلائی کے دا جیشل صدرات او دا حگی دا نڑیوال اگیزو پاڑا یو ہونڈے تا پوائنا کی حگا زیادہ کڑا چی ہیواد یہ پا ڈیموکراٹیکو ارزختونو ٹنگار کبلو سرا سرا پدی سیکترونو کے خپلے وڑتیاوے خود لے وزیر وویل دے کار ہند پایوا زانگڑی مخف کے روستئی اور نڑئی لدے ہواد سخا لوئے ہی لے لری دا چندریان دریم ماموریت دا بریالی تو پاڑا خبرے قبلو پر مہا ڈاکٹر جے شنکر وویل چے نڑئی لدے ماموریت تا الہام ورکڑی دی دا پاکستان دا خیبر پختونخوا پا مالی خیل سیما کے پیو ازان مرگئی برید کے نہا پوزیان وزل شوی او شل نور ٹپیان شوی دی دا پولیسو سچینے وائی داگا برید پدا سے حال کے شوی چے یو ازان مرگئی بریدگر پر موٹر سائیکل سپور وو او دا امنیتی زواکونو دا کارواں پا نخا کڑے دئی دا پاکستان دا پوز دا رسنیو سانگے ویلی یوا موٹر سائیکل سپور زان مر گئی بریدگر دا پاکستان پا بنو ولسوالی کے چے لپولے یوش پیتا کلومیترا لرے دئی زان تا برید وکڑا دا پاکستان دعا کالا وڑان دے پا گوانڈی ہیوات افغانستان کے دا طالبان دا واکمنی لارا تک وروستا دا
और पकई दा डेमोक्रेटिक प्रमुख तक शाही दई और पर सरहदी सीमों के ये ब्रीदू ना ज्यादा छवि दी द खबरों नौ पाई।